الحمد لله والصلاة على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مدرسة ضیاء العلوم بیلی بابا ضلع شانګله. په دې مدرسه کې موږ سره 2 درجې کتابونه درس نظامی اوله او ثانیه و چې د هغه طلبه کرامو تعطیلات شوي دي. درېمه درجه ان شاء الله آینده کله اراده ده چې درېمه درجه درس نظامی پکې هم شروع شي. د هغې نه علاوه شعبه تجوید و او هغه طلبه کرام چې هغوی قرآن کریم ختم کړی دی، دورونه کړي دي، هغه طلبه کرامو په علاقه کې تقریبا 33-34 جماعتونو کې هغه طلبه کرامو په تراویحو کې د ختم القرآن سعادت حاصل کړی دی. د دې نه علاوه کم طلبه کرام چې هغوی قرآن کریم مکمل کړی نه دی، تقریبا تر 100 پور به تعداد وي چې ستاسو په نظر راځي مخامخ. د دوی ترتیب دا وي چې 2 طلبه کرام یوه جوړه وي، په دې کې یو طالب علم خپله پاره په 2 رکعاته نفلو کې اوروي او دی بل طالب علم ورته باقاعده غوږ ایښودلی وي او قرآن کریم ورسره وي، په هغې کې د هغه د غلطیانو اصلاح کوي. د مدرسې جمله اساتذه کرام چې د شعبه تحفیظ القرآن سره وابسته دي، هغوی باقاعده د دې طلبه کرامو نگرانی کوي. الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى.